ان الله يقين ان الله كان عليكم رقيبا غدي فتاسبا لنقهبان الله رب العالمين رقيب دي نقهبان دي ار وقت تاسوتا غوري دنا خبر دي وآتوا اليتامى اموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب احكام دي دي شروش دا دي اول حكم فاحكام دي سورت مقصد بدي كسده دفع د ظلم عن اليتامى د یتیمانو نه ظلم دفع کړ او دلته ولا ظلم ذکر کړي په اعتبار د مال سره ظلم ونی شي ګور په خلاف د جاهلیت والا او جاهلیت والا برا لګید او د یتیمانو سره ډیر ظلم کاو مالونه به ته خړل الله فرمای مال ولا ورکه یتیم نه واعطوا اليتامى ورکه یتیمانو تام والهم دا وی مالونه ولا تتبدلوا الخبيث وما بدلوا تاسو اگر دی مال به طیب په پاک او کرمال باندې چت اغل ردی ورکه او کرمال تی اخلي د ایتمان انصر چکم دې دا ظلم مکو اغه سره خصیز دې اتیا سهله او ګډ ورسیز چکم دې اغه ور ورکه بیکار دا کار مکو دې کی اشاره دې تند خبيث نہ مراد دی حرام او طيب نہ مراد دی حلال ما بدلو حرام په حلال باندې الله در خپل حلال مال درکړي او تداغه حرام خپل په بدل کې دسمه کوي ولا تاكلوا اموالهم مخريتا سمالون د یتیمانو اله اموالکم ګړد د خپل مالونو سره اله اموالکم نه بل فساد په طریقه د فساد سره خپل ځان سره د مال شریکه او خوري دي لکه دا مثلا مخ سوره بقره کې تیر شوی وکنه 220 آیت والله يعلم المفسد من المصلح التويل الله پیژني مصلح سره اصلاح کوونکې جدا د فسادینا فساد پنيت باندې ګوره یتیم سره مال شریک نه کیو پدې چل چې تیوي خورم دا سیمه کوي ولیزک انهم کان حوبا کبیره یقینا دا ګوره ډیره ګنا دلویا انه کی ضمیر دې راجه مذکور ده دا چې کوم عمل ذکر شو چې ته د یتیمانو هغه طیب مال اخلي خبيث ولا ورکه خپل یا مال د ځان سره شریکه او په دې چلی ته خوري دا ګناه د ډېر لوی انه کان حوبا کبیرا وان خفتم الا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع بل حكم دیوس دویم متعلق دے دو نفوس الیتامہ سر اصالتن او دا غیر معلوم سر تعلق دے طبعا دا چکم دے دی که مرد دے پا جاہلیت والا و بان دا یتیمانانو جنکو سر بے چکم دے ظلمون کول بعضی علماء قرار لگی دی آیت پا تفسیر کی سم دیر اقوال راجم کسی معاماتی جوڑے کی دا طریقہ خانہ دا قران کې چې څونه راجح او اسان تفسیر صادره تیار دی هغه وایي چې پر ځا قران هم پوي شو په مقصد یې پوي شو نو دا ایتونه نه معماګانې جوړول نه وکا امنګ هم دی وجه نه کوشش کو بس یو قول په ذکر کو اکثر راجح بعض ایتونه کې توجیهات ډیر خصوص ضرورت دی ډیر توجیهات وایي او ټیم موږ سره کم نه راجح توجیه کې ویل بکار بعض دې سي اقوال بده ایتون کې خلق کې چې د آیت نيسته معما جوړ شي حال دا دی چې امام بخاري رحم الله په بار بار حدیث راوړی دی په تفسیر کې چې کوم حدیث د دې په تفسیر کې ذکر دی بس کافی دی کنه عائشه رضی الله عنها نه نقل لي و اذا عرب عادت بداو یتیم جنې په پاتې شواله ندا جنې بچو قليل المال والجمال بوا مانا دار دسی جینے با یتیم با پاتشوا مال بیم کم و مالدار بیم نو جمال بیم نو خائص بیم نو خیستا بیم نو دسی جینے نکاہ بے نپخپل کولا نبید خپل زوی پا نکاہ کولا
خو چې کله به داسې جینۍ وه چې مال بیا ډېرو مالداره به وه خو قلیلة الجمال به وه ډول به یې کم و خو مال بیا ډېر و نو بیا به یې بل نه په نکاح نه ورکوله ولې چې دا مال ته والم ځکه یتیمه د مانه یې څوک تپوس کوي پلار خو بیا نه نو مال به یې ته خوړلو نو نه به یې بل نه په نکاح ورکوله نه به یې په خپله په نکاح کوله یا زویله یا کبول خپله جایز و چې نکاح وسو کې خپله به یې نه اخیسته زویله به یې نه ورکوله بل چاله به یې نه ورکوله چې دا مال یې بل څوک وانه لري کنه او په خپله خو به یې ځکه نه کوله خپل کور کې دا غي نکاح به نه کوله چې بدرنګ وو خو دې لپاره چې پیسې به ورسره وي دا پیسو په لالچ کې به بار نه لېږله بار نکاح کوله به نه دا غي نه به دا مال خړلو دي ظالمان نو دې کې به دوه نقصانات او دوه ظلمونه یو به د یتیم مال خړلو بل به هغه غریب معلق کړه په نکاح به نه ورکړه زوړند به کړم نسی دا ظلم به کېده او چې کله به کثیرۃ الجمال و ډول به ډیرو او مال به کم یا ډیرو به په نکاح خستل زو کوم مال ډیر دی الګ دی خو خایس پښتا په نکاح باندې به چې کم دی واخست خو دې کې به یو بل نقصان به کو چې په نکاح به واخست به مہر نه ورک ځکه چې ته به یتیم و چمانه سوخ ته پوسک خپل له مزیدار له ډول جینې د زبې په نکاح واله ما مه ولړ ورکوم نه د بل ظلم زنانه سره زنانه چې کوم دي کمزورې مخلوق دي عربو به ظلمونه کول نه د شکار به اکثر کولو به ویل مناسب خپل ده مړه زمون خپل ده نو مہر باندې دا څه کوي اواز خلک دي خپل یا چې کوم دي ورېرو کی زویلا یا ولا خورزو کی دا خپل جینه د خیر دی دی لمون سکو چې مار ورکو رشتہ به واسه دا ظلم دی ډیر سخت او دا ظلمونه زموږ معاشره کې روان دي دی ایتون ته وګوري به خپل معاشره ته نظر کې دا د مکې د مشرکانو ظلمونه دی او ته به پدی دا د وچه بزرگان چې پښتانه دی پدی کې به خمزیدار ګوري دا ټول ظلمونه نه یا خپل بیخیا سي لک شان ما هر کو یا به بیخی نه ورکو دا ظلم بکې ندلته الله رب العالمین د دغه ظلم رد کړي وین خفتم کتاسو یریږي الله تقسطو چې تاسو انصاف نشي کولای فل یتاما په بار د ایتمانانو جنکو کې فنکحو نبیا نکاح وکي ما دا غزنان او سرا طاب لکم چې ستاسو کې مي خوخي دي نفس تم محبوب دي اغه زنانه به په نکاح باندې واله نور به والي کړ مين النساء د زنانو نه ان غير اليتامى یو تفسير کې به دا معنا دا د کچرتا تاسو ر دینه یریږي چې مونږه انصاف د دې ایتمانانو جنہ کو سره نشو کوله په نکاح باندې والي اغه طاب لكم کې معنا د حلال والي چې تاسو له پاکي دي حلال دي من النساء اذا زنانو نه غیر اليتامى د دې ایتمانان نه غیر بل جنې په نکاح والے کنه کته د دې نه یریږي کدا یتیمه جنې په نکاح علم زمانه ظلم کیږي لکه په مدارا شی به مانه سوک ته پوس کوي نو کې دې شی مانه ظلم وشي د دې په نکاح کې نو به دا یتیمه مکه وکنه بل جنې په نکاح باندې والے کنه مثنا دو دو او ثلاثه او درې درې او رباع او سلور سلور خزي په نکاح والے دیکھ یو بل تفسیر چا کړی هغه د سیوی وی کتا سو یریږي چې تاسو به انصاف ونه کوي په بار د ایتمانانو جنکو کې چې کله وسره نکاح نه کوي په دا تفسیر علما کړی د سی وی بعضی وخت په دسی و چې په نکاح به نه خستن ظلم بکې دته چا سی کوم په نکاح کې نه ده خو چې کله په نکاح وا خستن به بل دا زما خزه ده اوس په حق دا کول په کار نبی د دې مخ کې برعکس معنا پکې وکړه به د څه ده کيري گئی چې انصاف به ونه کوي د دې ایتمانانو جنکو سره چې نکاح وسر نه کوي نبی د ظلم کوي انصاف نشي کولای او فن کې عود په نکاح والے کنه چې انصاف وسوي به د څه معنا دا ایتمه په نکاح والا هغه چې حلال ای تاسو لره من النساء د زنانو نه نمثنا کدو دو کوي او ثلاثه او درې درې او ربع او سلور سلور دا اسمای معدوله دي خه دغه معنا د تکرار کې وګوره شروع د سونه کړي د دوو
کم از کم فکار دی جد مسلمان دو ودو نئی او بیا کدری که پسلور که بخاری کی روایت دید عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما خیر ها دیل امت اکثر ها نیسا پا دی امت کے غور و بہترین انسان آغا دے چل آغا زنانا ڈیری وی خو گرد سے نیچے بس خالی زنانا ڈیری کے نکاو نو عدل پکے نکے انصاف پکے نکے نکاو کا دا زنانا سر کدوکے کدری کے کد سلور وستی کی خو عدل پکے انصاف زمانگا پختانو مرض دا دے لکر اس دا مسئلہ خبل زی کرا روانا زمان معاشرہ کی جی بس بل وادی وک اور طول توجہ بدی نوی خزی تکی لیکن سڑی چی نوی گاڑی والی بیا غز اول گاڑی تاڑو گوری نا دا سی بانکی دا غز مشرق خزا چی دا آگی پتا دیر احسانات دی ایو تا سڑی ری خیگلی کلی دی آگی خستا سرس دیر خوخت تیر کلی دی و دا آگی با پور خیال ساتی دا آگی خبری و عزت دی دا آگی حقوق دی بلکہ دا مخکی نبی بیا دیر خیال ساتی ولی ذکر دا وعید را غلی دی حدیث کی رازی چی دا چا دا یو نزیت نکاو نی و دیب کی عدل نکی قیامت طورت بدے ساقط را روانی دا نیم وجود میں فالج والی ختم بے ورا روان بے والعیاذ باللہ دسی دا عدل بکے انصاف بکے بدے کی انصافی بنکے اور نور پا دی امت کی غور انسان آگا دے چی نکاو نی دیر و پا شرط دی چی بے حق والعدا کئی گورا صحابہ کرام چو اکثر صحابو سلور سلور نکاونا صحابو زمانت کی زویم چرتا تب دیر کم مثال دسی پیدا کی جو صحابیو چرتا یو خضا کردی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین دی زیتو نکاون اجازت پر کردی صورت عذاب کی برازی وزو معاشرہ کی دی خلق دا زینم دیتا جوڑ ندی دا اللہ دا قانون نمانی خضا چکم دا کنا خضا آغا ار یو خبری تا دیر خیستا غد دی دی دین وشی دا مسئلہ دیو تاو کھا دیتے نگل دا مسئلہ جدا دا نوانی دا سر دا بھی بد لگی ازم دی پختانو کی یو بل کار دے ایو ملگری قیسہ کولا دا یو عالم پبارکی و یو مولی سے وہ چرتا دوے ما وادی کوو ککڑے نوی چا تا چا چای صفت کوو یار فلانی مولی سے دیر خسرڑے دیر خکول بیان کوو و چاو تل چاو دا آغا دو ودو ندی خان و دا ما تا دیر خسرڑے خکارے دوے مطلب دا خسرڑے و آغا چی یو وادے بے خسرے اغه دے حدیث کے رضی اللہ زیات نکونه ستا په خلص خسرے کیږي نو نبی بد سره کیږي خدا دې دې سره حقوق تړلې شي دې ذکر اوس الله فرمای ک انصاف نشی کوله بیا په یو گزاره کی چې کله انصاف نشی کوله دغه حقوق ته نه ده کی ظلم باندې کی فین خفتم ک یری گئی تاسو الله تعدلو چې انصاف ونه کی ک یری گئی چې انصاف بنه کوي د دې زیاتو بیبیانو سره فواحدان به په یو باندې گزاره وکي یو به کافی ده ګوره خو فإن خفتم کيريږي مشک چې یریږي دا غیر پر به د ظلم نه یریږي د حق ادا کول نشي کوله ادا ته خپت لري چې زه حقوق نشم ادا کوله وسایل سره نشته اسباب سره نشته بعضی د ظالمان خلق شته مونږ ورېدلې دی او لیدلې دی بعضی ظالمان چبل واده کوي په قیوه کمره کې دوه نو صحیح دا ډېر سخت ظلم دی زنانه لپاره به بیل بیل د رهایش ځای ورکه دا اړیو به بیل بیل خپل کمره دی به خپل منځ کې قسمی تقسیم چې وته ویلې کېږي دې خپل حقوق دي د زنانه دا به ورکه نشي باندې کې چې بس خالی خزر علیکم اوی په یو کمره کې دا ډېر بی غیرتی او بی حیايي ده او ګناه ده داغی در رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان خپل بیل بیل کمرې و داری جدا جدا اور مازیګر به پټولو باندې چکر لګو نبی کریم صلی الله علیه وسلم داغی حالات به معلوم اول نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل اخلاق مزیدار نا ارچا د خپل خپل حق سیدا کولې شي خدا کني به په یو گزاره او فواحده به یو کافی ده بعض وخت کې وسړی یو خزم نشي کولای معاشره کې دومره رسمونه ای رواجونه ای خرچی ډیر شرطونه ډیر نه په هغه زمانه کې خزه مانو زموږ د زمانه خو دې چې بس خلکو دین پرې خې ده نه غوین زم نشته ده په هغه زمانه کې وینځ خو ملاوې دي نه الله فرمایي به په وینځ گزاره وکړه چې یو نشي کولای کنه آزاد خزه ځکه آزاد خزه به ګرانه خرچی به وي او وینځ چې ده نو د هغه لپاره به حقوق کم دي او درجه کم ایږي
ناب میلاوی دے او ما ملکت ایمانکم یا گزارا کوئی پا آغا باندے چی مالکانی دی خلاسو نستاسو چی آغا وینزی دی بے پا دی بانے چکم دے گزارا وکر ذالک ادنا دا طریقہ دیر نزدے دا اللہ تعولو چی تاسو بظلم نکوئی اللہ تعولو من اللہ تعدلو عن الحق دا مانا تاسو بدا حق نا ناوڑی اللہ تعولو من اللہ تمیلو مانا میلان بنکوئی اذا غرنگ الله تجور جور او ظلم بدن نکی ټول معنی معنا پدې کې اشاره دی تشوا چې ګوره د یوې نزيات نکاو نه اجازه شته خو چې ظلم نه که ظلم وو به په یو گزار و اعط النساء صدقاتهن نحلا دریم حکم د مہر ورکول دي کې مراد دی جاهلیت والا یو خو به سره مہر منلونه او یا بداوا چې ما هر بیا غټې ورک د نکاح په موقع کې بیرته به په زور باندې واپس ازم د اباځي پښتانه ډیر زور وري دي ټول زور په خزو رسیږي بس هغه ټیم په نکاح کې ومني چې دومره تولې سونا او دار دې زنانه مہر دا خو دې خزي حق دی دا مہر د دین نه پلار خستې شي نه ته رور خستې شي نه ته خاوند خستې شي نه ته سخر او خواخې خستې شي که په خپل خوخه د زړه باندې چاله کې سوار کړوري په کني دا دی خپل مال لې لکه ته چې خپل مال تانه سوب نشي اخسته دا دغه مال لیکم د دې مہر په بدل کې دی د خپل نفس دی سړی ته والا کړی دی دا دې په اړه ته دی جوړی ده کړ زنانا ده دا وعده شول پلار مور ته پاتې ورونه خويندې پاتې په کم کور کې چې وړره لوي شو دومره مینه محبت یو ماحول دا ټول ماحول استاد لپاره پرېښو ناشنا ماحول ترا دی مہر کې دا شریعت دا مہر وجه مقرر کړی دی کې حکمت ده چې دې اړه ته اخر څه تسلی ملایوي ته سړی بیګا مرګوري راغلی ودلته زم ملګری مہر متعلق ما سره مشوره کوله خورکې ودیدل ما هغه ته دا ویل دا غوی اکثر خلک دی بار ملکونه کې ما ته سړی سوال ته لاړش دا خپل کور پرې دا خزه بچی مور پلا پرې او بار ملک تلاټ شاله مزدورې نه پاره یا خو پیسې بم ګټې کار روزګار به دي ملازمت باندې ته ملاو شي خو یو میاش دوه بت دومره خفه چې جړې بدل کال پټ پټ اکثر جړې چلاټ شي او لکه نه بار ګرځي چکرې موي مرګري وسه ګپونم لګي او دا زنانه په یو کور کې ځان بند ک غریب مور پلا هر صفات او دې کور ته راغله دا څومره پریشان نور دی د زړه تسلی په دغه مہر کې دي ته د مہر ملو شي د کالې دي کمرې دا سامان دي ملک د زړه وسه ولګيږي دي سره او چې دام ته تواله دا خدای دې زړه مات کړ ته غټ ظلم وکړه د ظلمونه زموږ د معاشره کې روان دي کله به سخري ابو ته ته بچی دا موږ لراکه کنه ته ګوره خپل انیم فلانیم چې خپل سخر لا مہر ورکړ فلانیم خپل خاون لا ورکړ موږ له مراد ورکړې به هغه ظالمین تم ظالم چې اخلي مونږ لري راکا مونږ له کوم کار کمزورې شوې په دې به لګه یو ګاډ یې اخلو یو کاروبار روانه چې دونه تکړې چې د خپلې انګور نه ته د مال اخلي او کار پر روانه نو د دې د سونی مطابق به دې له ګټه ورکاو ځکه دا خطر دی په مال باندې کار روانه د دې په کې حصہ شو ستا په دې روزګار کې دې حصہ ده وس به دې له حصہ مقرر کړی کدا کار مثلا په لس لک روپو روان شو او دې کې تعالی دې زنانه د 15 لک سونه درکړې و د دې نیمه ګټه دې خزه ده دا بوله راوړي کدرې مې سه درکړو درې مې سه ګټه بوله راوړي عجیب ده چې د دې په مہر باندې ته کاروبار روان و او دې غریب لاغه تشه یو د کاسې غنونه باندې بس ټول یې خوري نو دې مخري لګیږي غیر وانی دی لبی دا غریب راګی راکړه دا ظلم دی دا ظلمونه زموږ معاشره کې روان دي الله فرمایي دا کار ونه کوي او کاغه په خپل خوخه درکې نبی تعالی بالکل حال اندي جهیز دی تعالی واعط النساء ورکو خپل زنان او تصدقاتهن مهرن دا غوی نحلا په خوشاله باندې نحلا اصل کې ویل کېږي بخشش او عطیه ورکول دا ولا ورکی په خوشاله دا ستاره طرف نه عتیه ده ستا بیبیتا دا ولا ورک صدقات ته لیکي صدقاته النا ولي ويذكر لانها تدل على صدق رغبه الرجل بالمراه
دی کې وای چې کم دی د دلالت کې په صدق د رغبت د سړی دی خپل بی بی سره دی تصدقات هم زکوي چې دا په دې دلالت کې چې دی سړی پرشتیا او د خپل خځ سره شیله مینا ده محبت دی زکه ولا سونا یا دا نقدی پیسې سچ په نکاح کې مقرر شوی کم مهر دی ولا ورک په خلاف د زناکار زناکار چې کمی بدکار خلک نوی چې بدکاری کوي د خځ سره مخلص نه صرف پر شاوت ته پوره کوي ته بده سینا کوي ته د زړه په سیده ورک او د خپل خځ سره وفادار دی سبا اخلاص کې دی سبا پرشتیا باندې ملګرتیا کوي د دې په بدل کې بدام مال ورک او دې کې کوم دې صدقات دا مہر چې ورکول کیږي وای دا اظهار لکرمها و شرفها دا دې زنانه یو عزت دی او دې شرافت دی دې عزت دی دا دې کرم او شرافت د وجنه به دا ورکې هو صلی الله فرمای کچرت دا زنانه راو لګیدله او دې خپل رغبت باندې او خپل مینا او شوق باندې خوشالۍ سره تا ته دې مہر نه صدر کړ که زه یو لا کړپې مار درا کړې دا یو لزر به ته واخلم دا ستاسو یا چې کوم دی مثلا تا ولا یو 15 تولې سونه کړې دا تا ته زه دا یو تولا خپل ته به نه مجبورې ګوره چې ته مجبورې نه دا ګناه ده دا دی حرام واخست حرام دی خوړل که په زور ته اخلي خو غصب دی هم حرام چې مجبورې دا هم حرام ده او حدیث کې دا مرزي چې د سیم هم نه کې چې هغه تو ته د سی باندې جوړ کی چې غریب له دوکه ورکه خداع به نه کنه خداع نه روا ده حرام ده دوکي ولا ورکه په دوکه باندې تی مهرونه اخلي لګي دا کار به نه کنه او بل علما وي و اذا حیا د وجنه چې چانه د سواخ صدام حرام ده حیا سمانه انسان ته شرمېږي د شرم د لاسه لیست در په واخله زله نه ني دا کار به نه کنه د سې طریقه باندې هم چانه سیز نه لې چې تا ته پتر جايسه شرم نه راغ او شرم نه د انسان د حیا نه راغ دا کار باندې کې ته د خبرې وکړو کې چې تا او شرمېږي زور هم پینې کې خبر په دسي اندازې ته غواړي چې او شرمېږي دا کار هم مکوا بلکې کاږي د زړه په خوشحالي درک نو ټیک دا فإن تبن لكم پس که چرته په خوشحالي سره پرېږدي تاسو ته عن شيء یو سیز منه د دې خپل مہر نه نفسا فخبل فخ باندې فان تبن لكم او عن يل عن من يعفون عن شيء دا معنا دا زنه انا ما فيو کې دی اوسیز نه منه د دې مارنا منه کې زمير راجي دي صدقات ته تعويض د مذکور مال سره دغه مذکور مال نه تا ته اوسیز پری دي نفسا فخبل فخ باندې فكلوه نخرم اغيل راهني امريا خپ مزو سره او خپ نقصانا هني امري هني دي ته لیکيږي چې بالکل برکتي مال له استاده پا خپ مزي باندې اوخره او فيدي ولاده هني ان مبارک مري خوش هضمه مري امانه دي نه بي نقصان دي په ميده کې دل نقصان او فساد نه واقع کوي په دې مې لريګه چې ما ميدي ته حرام واچول ميري ځکه تر په خوشالۍ درکړه دیو جنبا علی رضی اللہ عنہ تو قول منسوب دی دی ایت پا بینا بان وی اللہ وی حنی ام مریعا خزا چی در دخپل مار نس در کی نو دا مبارک خوراک دی و خوش حزم دی خیستا ستا معدی تا مبارک مال لارو او پا خیستا طریقه حزم کا حرام ندی نو یکور دی تی مبارک وی حنی نو علی رضی اللہ عنہ زکا فرمائی وی کچر تا تا بانی دیس بیماری و لگی دا چتا دا غی نخ بیماری ده تکلیف یو خکیږي نو داستا کور والا دي تاله د خپل مہر نه څه پیسې درک وي ته پاغي باندې شات والا شات کوم شفا ده او بل استاد دي کور والا د مہر خو مبارک الله تو یې هني امري ا مبارک او خوش هضم نو دا وسکا او استعمال کا نه الله رب العالمین تعالی او شفا درک بعض مفسرین ته قول راوړی د علی رضی الله عنه ځکه چې الله پاک دي استاد کور والا دي مہر ته برکتی مال ویلې دې کې ډېر برکت ذکر دل کور والا پیسې مې سي درکې هغه سره الله پاک مالدار کړی یا سمال وسره نبی پاک شک شبه نشته به تي قبل وا او دې کې الله برکت چولې او دعا وته الله دې لړې راځي درکې
ولا تقتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما. سلورم حكم دام یو کمزور مخلوق دے یتیمانان ذکر کړه زنانې ذکر کړه اوس قمقل ذکر کړي بیوقفان بیعقل انسانی عقل سمکار نه کړي په ګټه تاوان نه پږي ساده چوته موږ سادهګان الله فرمایي د دې مالونو خیال وساتې ګوا بل دادا چې قمقل او بیوقف انسان ته مال نه حواله کړي ولی کده ته دې مال حواله کړه دا خو مال تباکی لګیا دی ځکه دې په ګټه تاوان نه پږي مثلا ستا یو زوی دی یا دې رور دی عقل کمزور دی بیا عقل او تا ولا پیسې ورکړ خډیر نو دې چې لاړ له اوس به دا تاسو دوه کې ټولې به تي وایي دې چې خلکو ته مال نه حواله کی ځکه الله فرمایي دا مال چې دې دې هو ته پوس کیږي کنه قیامت کې مې ته پوس را روان او بل دا خو دې مال دی الی جعل الله لكم قیاما دا خو دې ژوندۍ سبب دی دا مال په دې باندې زموږ د ژوند اسباب برابرېږي نو د ژوند د اسباب ولې تباه کې او بل حدیث کې د اضاعة المال نه من راغلی مال به نه ضایع کړي چې داسې قمقل لدی ورکه خو ضایع کوي ولا تؤتوا السفهاء اموالکم تاسو به وقفانو ته جاهلیت والاو به په دې قمقلو خلکو باندې ډېر ظلمونه کول او د دین به مالونه خوړل په مختلفو طریقو باندې اموالکم تاسو قمقلو ته اموالکم مالونه ستاسو التي اغمالنا جعل الله لكم جل غرزول استاذ دپار قیامن سبب د جون قیامن من سبب د زندګی زکه دا مالونه چې دا زمون د جون اسباب په دې معنی موږ ځان له د زندګی اسباب برابر ورزقوهم او رزق ورکوي دوی ته فیا پاغه کې من خرچه مرچه ته ولا خالی ورکوا دومره ولا ورکه چې له د خرچه به کې اوس به وقف انسان دی عقل کار نه کوي او ساده غوندې دی او داغه د ورځې خرچه دی 100 روپۍ او ته ول 2000 روپۍ به چپ کېدی ول 2000 روپۍ به ټولې تبا کی 15000 ول 10000 ول ورکې ته 100 روپۍ ول به دی باندې ځان له گزاره مزاره غزا خرچه مرچه دی وچلو الله به مې دا خرچه مرچه ول ورکوي نفقه ول ورکوا په دې مال کې وکسوهم او جامې ورغوندو وی دی تا جامې مامې او کپڑے ول کوي د دینه زګه چې دا دغه حق دی به دی مال کې او بیا الله رب العالمین فرمایي وقولو لهم وایدی تقولا معروفا وینا نرما نرمه وینا او تکوا نرمه وینا دا د قمقل لیکنه کله کله د قمقلان ګور خلک را لم سیتا تا تاسو رده قشان بکورنی کې وسه د ګل غوندی کنه د مال په لګولو په ګټو تاوان پويږي ته چې ولګ لګ خرچه ورکه بازی ورانکه یی خلک کوئی فسادین نو غیر تراول لمسې وګوره دا تعالی صحیح حق نه درکې خان دا لار سید نو خپل دا قمقل سړې به کل کل ډیر جذباتو کې مرایزي کل کل نقصان هم کوي دا ته به لګي نرمې خبرې کې وینا نرم هو ته کې هغه دادا چې ستا څه ضرورت مونږ یې تعالی پوره کوو مونږ ستا خیر خوایو چې څوک دې دوکنه کې دا مال دې برباد نه کړي دیو جنہ مونتا تا دا مال نہ حوالہ کو تو نرم وینا مت کا وخ است تری قبال و بطل الیتام حتا اذا بلغ النکاح پینزم حکم دا تا تیم مدد ما قبل لپا او دی کہ اللہ فرمائی دی تیمانان تربیت وک دا مخکم دا صفات کم دی کلا کلا یتیم تا تا پاتش بی وقفی مال بربادی دا پلار مال تا ساتل رتبه نو ور کیسه بی خو بربادی کر نو دی یتیم باندې به امتحانونه کې وبتلو الیتام ګوره دا صفات چې د پټ شه ده کنه پټ صفت دی عارضی دلته د دې ازالې د پاره او صلی الله رب العالمین طریقه ذکر کړي هغه دا چې مال به ته اوس پاره خو د دې پاره دوه شرطونه دي یو بلوغ چې دی بالغ شي نو دویم رشد دا دوه چې راځي بیا به ته مال سپارې اس بیا ته نه سپارې یتیم دې پلار مالې پاتې شوی دی تی ترې یا ته مامای یا دې اوس بل نږدې رشته او تی د مال حفاظت کې چې کله دې را لویش بلوغ ته ورسېد او د بلوغ نه بعد دې بیا رشد ته ورسېد بیا به ته مال والا کې او دا غي نه مخکې بس چل کې بده به امتحانونه کې امتحان بلګ دې چې لګ را لویش
یو سل روپے ولا ورک پرش بازار تراش فلانی سی زراوڑ ازان سبے گرزے را گرزیم پا بازار کی تا تج پتاو لگی دے تکڑا شو سل روپو مطابق سودا دے اوڑے را اوڑے شی سو کی بدی کی نشی دو کرکا والی دے بیچ لگ لگ را لوی گی برو دولے پینز ساو وارک والا دے سودا لگ را اوڑا شام تکڑا شو دے جب دی سرا دے چ بے اولا بلو زر روپے وارکا سو وقت پس نبلا ازان سبے گرزیم پا دی بازارونو کی چی دے پا دی پوی شی چی گٹا تاوان دوکا مال خستل خرسو دی سی طریقه چې مکمل خیارتو تور سی بے پا تا مال والا کی زکا خستا مال ننی دا مالو دا پلار نی پاتی و دا حق ریستی و تورا والا کی گواهان با بی طلب کی حساب کتاب باوکی یدی دوم را مال پاتی و دا غم ری پا دی خرچه شوی دا و دا غم مالی دا و دا میو تورا والا کی